یو مولوي صاحب نو هغه یو کس راغی که نه نو هغه خو وایي چې یاره ساده مولوي صاحب دی بس دی به هم په خبرو کې به یې ګډ وډ کړم او ګیر به یې کړم هغه ورته وایي مولوي صاحب که زه انګور چې دي که نه انګور په شریعت کې د انګورو څه حکم دی هغه ورته وایي چې انګور خو جایز دي خوره که نه چې څومره خوړی شي خوره او وایي مولوي صاحب اوبه چې دي وایي څکمه نو د هغې وایي چې څومره څکلی شي څکه وایي په شریعت کې خو د دې څه ممانعات نشته څکه اوبه څکه او وایي دا ګوړه چې خورم وایي ګوړه هم جایز ده خورئ وایي ښه مولوي صاحب چې کله انګور هم جایز دي اوبه هم جایز دي خو څکلی جایز دي د ګوړې خوراک هم جایز دي نو کله چې زه دا درې شیزونه را یوځای کړم د دې انګور نه اوبه وباسم او دا را یوځای کړم او دا بیا وخوټ کوم نو دا چې کله را یوځای شي او د دې نه شراب جوړ شي نو بیا خو تاسو مولیانو وایه چې یاره په قرآن کې راغلي چې دا حرام دي دا به نه استعمالوئ او چې ځان له خورم نو تاسو وایه چې جایز دي خورئ انګور هم خوره اوبه هم څکه او ګوړ هم خوره بس هغه مولوي صاحب وایي چې یاره سړی خو اوس لکه دی وایي چې یاره دا مولوي صاحب به زه ګیر کړم هغه ورته وایي ښه زه تا ته یو خبره کوم زه بره په دریم چت باندې ولاړ یم او ته لاندې ولاړې په ځمکه باندې او ما داسې دومره غوندې خاوره راواغشته بلکل میده خاوره ده او هغه د هغه دریم چت نه زه په تا باندې د بره نه راوغورځوم نو ته به خوږېږې وایي نه زه خو نه خوږېږم سره به کپړۍ به مې څښا شي خو خاوره ده وایي ښه بیا د هلته نه په تا باندې داسې یو جګ اوبه راواړوم نو ته به خوږېږې وایي نه په اوبو باندې خو څوک نه خوږېږي زه به صرف لون شم وایي ښه زه اوس ستا دغه مو سوال مطابق زه تاله جواب در کوم اوس وایي دغه خاوره کې ما دا اوبه واچولې د هغې نه ما خټه جوړه کړه او هغه خټه چې ده هغه ما په سانچه کې واچوله او دا خښته مې ترې جوړه کړه او بیا مې په بټۍ کې پخه کړه اور مې ورته بل کړه او چې خښته مې ترې جوړه کړه او دغه خښته ما راخطا کړه او ته لاندې ولاړې د دریم چت نه نو اوس به دې څه خیالي وایي زما سر به ماتي که نه وینې به راباندې راماتي وایي دغه ستا جواب دی چې ته که انګور ځان له خورې که نه که ګوړه خورې نو خوره که نه او که ته اوبه څکې نو څکه که نه خو یو ځای کې به ټول نه چې کله یو ځای شو نو که په تا باندې مونږ خاوره راچو نو څه مسله نشته که اوبه د باندې راچو نو څه مسله نشته خو چې کله ته خښته جوړه شوه یو ځای هم کړه او سر له دې راشي که نه نو بیا به تا ته پته لګي